ابو هريره سے فرمائی وینے بکریم علیہ الصلوۃ والسلام اور ضرورت ہم سره خبر جمعہ کی کولا وی دی وقت کی شکل را وتو د جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بری غاړه کې او صدر او شهډ شډلو وی وبند چونی ولا وکش کې تر دې پورې چې محمد رسول الله دا مری مبارک تک سره شو لګي او شډل شي او د شپ په دی غاړه کې او بل سره ته کش کینو هغه باندې داونه جوړی کی او به ویل شي یا محمد یو دوه کانو باندې ما سورګه مانه دوه کانو مال راکا په دې کې په دې باندې چې بریو باندې کجوري په بل وره اور بشي وذ الله نبی دې ملګرو لا دې شل شي وکاته نو نشدي وشي موږ ورو ده موږ زکه دغه به دې وکړه دا هغه د الله نبی ویل چې لکه فارسړي باندې ما دا خبر لا چې دا چې په خپل ځبه نه ودري حرکتونه کوي وې موږ چې په ځمای دې شو ودري ته به دا ګمان کول کې په پیډي باندې شړې پیرلې شي وي در رسول الله خبر انتظار مو کو دغه اهتمام واشار النبي صلى الله عليه وسلم الى رجل يسلي رسول يسلي رسول الله اشاره وکړه چې دا سړی بوز او دلت وو خان ورکا چې دیونه کجوري وي او د قشم به یو باندې دا خرمای وی ایس موږ دا سړی په دې طریقه باندې پرې خو د انتقام متوانه خصو کبل سړی وي چې دا کزو ورزم مشر ما اوس ما دا مرې تاسو را خیر کړو دا مرخه پکړه مجاهدین له ملګرو له چې لکه چپکه سړی اړ پړخه واړه وي بلکې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د خپل ملګری دې خبر نه منکړه چې دا غن انتقام ولې ورته وی ویلي چې دلته دوک او خان بار ورکه یو د کجورو نه د قرمان اڑک او بل د قشند اور بو شول زمونږ رسول الله صحابه ثابت شو انس بن مالک فرمای چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم احسن الناس نبی کریم علیه السلام بطور انسانانو کې ډېر ښه سا وكان اجود الناس بطول انسانانو کې ډېر سخیم وكان اشجع الناس بطول انسانانو کې بهادر د کمال ټول چې بدونه بګې زمونږ الله راځي مکړي وو یو ورځ مدینه منوره کې आवाज ورګې درګه خلک ویل چې بلا ده مصیبت تھی نو ارشړي منډه کړه اې دې आवाज په طرف باندې چې درګه چې شعر روان دي وی رسول الله دغه خو نه راغی وملګری لیبل چې لم ترع او مې رېګې او مې رېګې او د ابو طلحه یو اسو پاغه باندې دا سورو چې زین مور باندې راو او د محمد رسول الله په غاړه کې وی دا توره پرته وا وی چې کوم وخت دغه خو نه راغی وملګری لیبل وجدناه بحرا وانه لبحر دا خو سم بحر دغه تیز روانو نبی صحابه فرمایي چې دې خبر نور څه اچو سروي داغه مخله شوی نه تاسو وګورئ په دې حدیث کې انس بن مالک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باوجود ګور ډېر بهادر امو لکه یوځه کې आवाज ولې چې لکه دحشت راغې مصیبت راغې دشمن راغې خلک منډه وي تیک تکي رسول الله بیرته را ګرځېدل او مرګ له اطمینان ورکی چې خیر او خیرت دې هیڅ خبره بده کې نشته دلیل له بده باندې چې محمد رسول الله واځي دې مال ورکړه نه کولا بلکه هغه د سر ورګم کوله معنا دا چې مصیبت ځله وردانګل ک دښمنانو شرط راګیرو خدای راګیری درو د دوه نسبتونه بده کې موجود و کله چې دې صفات په انسان کې موجود شي دا سره به جنت الله ور داخل کی عائشه رضی الله عنها فرمای وي د بدر پورس باندې نبی کریم علیه الصلاه والسلام زمم قیدش فارسلت د الله نبی دا خبر او کړ دي زمله چې یو خدای خپل خاندان له دې اطلاع ورکي چې دلته سي فدیه راوړي او بل بس ما د لور را لېږي خبر ابن اسد بیا را غورځولې مو وی لور لري او خیره واقع د خدیجه رضی الله عنها یو غاړه کې راولې غلا د الله نبی چې کله ولید رسول الله هو پی جنلا سترګونه وکم لاړ او دی ویلې شدات بیرته دی زنانو لور واپس کړي او دا خاون دې مرولې گئی تاسو خو کنه دی ولینا د رسول الله سترګونه وکي په دوه طریقو باندې لاړ یو دا چې خدیجه ورته راځه شو او دویما په دې مناسبت باندې جسما د دې لور مسافری اقره د شمنانو پرې باندې کې پرتره ګوره دې کې د رسول الله څخه څومره ثابت شو دغه په ځبه باندې کې دې خپل مال خو دلی خو لیکن هغه برته واپس کړه د شپه سره به په ځنګ پیدا کې د شفقت محمد بن المنقدر فرمایي چې مر جابر بن عبد الله نه اوریدلې وی ایت چې شي سوال بدر رسول الله نه کېدو شي هغه بلا ویلې او جناب نبی کریم علیه السلام د خپل لازم باندې ایت شي مواله نه معنا دا په خپل ملګرو کې چې غوسه غل ورې انتقام یې خستی عبد الله بن عباس ویلي د الله نبی شو اجود الناس د ټول انسانانو کې ډیر سخي او خاص کر په رمضان کې وی جبريل برادر دل راتلو ار شپه باندې بده سلام مخامخ کېدو چې کله بس پاشو سبا شو نبی کریم علیه الصلاه والسلام وی د شخا کو رتا بده ګمان کوله کې بعد چر اولی ګلش چې شه بچ راغه بده لاس کو دا به ټول ورکړه کو در رمضان بده مش کې به سخا ډیره فایده لکه به تور مثال د سبا ورځ را د ذل هجه
رسول الله فرمایي عليه الصلاة والسلام چې دی وخت کې کله انسان عملو کې دا په ټولو عملونو کې بهتر هغه که ذکر دی که قرآن تلاوت دی او که هغه سخا ده. دلیل په دې باندې چې رسول الله موږ داسې هنساجي کړی ده چې ورکړې سره ځان جوړ کړي. ورکول انسان په داسې نه کوي چې همیشه د بل نه اخلي چې راکه او راکه او زه جمع کړم. نه، دین د اسلام موږ دا و چې ورکړم پکار ده. عبدالله بن عباس فرمایي چې کله به رمضان را داخل شو د الله نبی به استران خوشې کوله او دغه شان چې کله به شهد پوه شوکې سوال به وکړي نو هغله به ورکړه کوله او تا به دا ګمان کوله که یو تیز باد چې را روانې وي دغه شان سخا چې د رسول الله سره هر چاله ورکړه ورکړه قیدم به خوشې کړه چې یو سړي به ورته یا رسول الله د الله په نامه سره کوي دا درواله